السلام علیکم، ویلکم بیک. اوزر بیا هر کله ساسو ډیجی ساسو ورجه ساسو خپل ملګری خپل سلمان شاه تاسو حاضر یم اف ام برینو وی دلبر ریډیو 400 بالکل نیخ پنی غلا لایو سټریمینګ باندې تاسو ما خبرونه پروگرام کتلی شي. او د غټ اختر که غلطی ګمنه نو درې مورز دی وکلم چې د اخترونو ما خام شي یا ما خوتن شي نو بزما بیخی زړه چدن مات وی. او صابر جان په ما ډیر زیات ګران دی، وغه به چې لکه ستا د خبرونو نو ورستو پروگرام شته نو بس په دغه بامر مجبوری زلاله ما مین سیټ ته کیناستم. الان کې زما بیخی موډ بالکل نو، زما بالکل اراده نه وځه چې دغه پروگرام امدا سیدا چې کله د اخترونو ورځې تیر شي نو ظاهر خبره ده انسان زړه ته دغه درد او تکلیف رسی. شاعر روان چې کوم غټ اختر وي نو هغه به څنګه وي، مونږ به چرته یو، مونږ به یو، مونږ به نه یو، زمونږ دا خوشحالۍ دا سوکالۍ دا ژوند جواک دا به څنګه وي. زبر حال الله دې وکړي چې زمونږ ژوند کې نور ډېر زیات اخترونه راشي، ډېر زیاتې خوشحالۍ راشي، او د ملګرو سره مونږ خبرې ترې هم کوو، د ملګرو سره مونږ مینه وویشو. ځکه چې تقریبا 15 اخترونه مو په دغه دلبر ریډیو 400 کې تیر کړل نو موږ د الله جل شانهونه دغه امید لرو چې انشاءالله بیا به یو ځل مطلب ژوندی به یو، په مخ به مو دغه سې خنداګانې وي، او ستاسو دپاره به په درانه خدمت کې حاضرېږو. نو ما ته ویل شي سلمان شاه د اختر د درېمې ورځې ماسخوتن کې تاسو سره ملګرتیا کوم، خو اخیرنی ماښام دی د غټ اختر. زه غواړم چې تاسو ډېر زیات کولو والم په 0915 15 0093. زما خویندې، زما غرونه، زما ملګري، کم کم ملګري چې زموږ خپرونه زموږ پروګرام اوري، نو هغې راتلی شي د غټ اختر وایند اپ دی. غټ اختر اخیرنی ماښام او 2020 کال د 2020 د جولای د میاشتې 12 نیټه، او دغه خبرونه دا پروګرام بم دغه سر درسي دینې لوي د دلبر ریډیو 400 دی چې کوم میراتن ترانسمیشن دی. نو زما یقین دی چې انشاءالله ولزیزه غبم د شپې ناوخته تر 1 بجې پورې دوامدار وي. مختلف ملګري، مختلف زما سینیئرز برازي غي بتا سره خبرونه پروګرام راوړي. دینې لوي د فیسبوک پلیکار جے سلمان شاه، سلمان شاه فم 93 پروډکشن باندې تاسو زما خبرونه، زما پروګرام بالکل کتل شي، ما ته میسج کمنټس سیکشن کې هم کول شي، او پروگرام جوین کول شي 0915 15 0093 باندې تاسو بالکل ما ته راتلی شي، او کال کول شي چې آیا د اختر د درې ورځې څنګه تیرې شوې. اوس چې کله د ماښام اذانونه کېدل نو دغه دوران کې زما ذهن کار وکړو، او تپوس مې وکړو صابر جان راته وي چې او یار ژوند چې کوم دی نو هغه ډېر تیزی سر روان دی، او د غټ اختر چې کوم دریم ورځ ده یا دریم ماښام دی نو هغه هم په تیرېدو دی. او وختي راته یو ملګري ډېر عجیبه خبره وکړه، بلکې یو مشر راته ډېر عجیبه خبره وکړه. ما ته ویل چې سلمان شاه ژوند نه چې کم کچھ دی، کم کریم دی، ختم شوی دی، او تشې شملې پاتې دي. الله دې رحم وکړي، الله دې زموږ ژوند کې ډېر زیات خوشحالۍ راولي، او دغه کم ملګري دي چې بچا باندې موږ باد یو، خدای دې زموږ دغه ملګري خان آباد بریالي لري، خدای دې د غم نه د دوی کورونه لري لري. تاسو کال به شاملوم څه خاص ټاپک خو را سره نشته، خو د فیسبوک په لیکه باندې چې کوم ملګري راځي یا دین لوس تاسو کال اخله ما د اختر والی سره، چونکه د اختر مناسبت سره زموږ پروګرام دی، نو تاسو کولی شئ چې ما د کال وګي بس 0915 15 0093 باندې پاغي باندې به تاسو کال شاملوم، او تاسو ما ته ویل شئ چې آیا د درې ورځې د اختر تاسو څنګه تیرې کړې، او آئنده د پاره مو څه مطلب سوچ ته څه فکر مو دی چې هغه کومې غلطۍ دي، هغه کوم مسټریکس دي چې هغه زمونږ نه شوي دي، چې هغه موږ را روان اخترونو کې بالکل زمونږ اراده نشته چې دغه بکونو ډېر زیات احتیاط پکونو. دغه خبرو اترو حوالی سره تاسو ماته میسج کول شي، دینې لوځ ما خپلندونو کوم چې ماته میسج کول غواړي نو هغه خپل موبایل لایټ آپشن ته بلان شي، هلته به کوم ځای کې چې تاسو میسج لیکئ نو آر ډی به ولیکي، سپیس به ورکي، خپل نوم د خپل ذهن هم به ولیکي، او که غلطی ګم نه نو تاسو به ماته راولیږه په 888 باندې، یعنی 8881 باندې، یعنی 8881 باندې تاسو ماته رالیږلی شئ. د خیبر پختونخوا په هر ځای کې به کوم کوم ځای کې چې زما آواز خوريږي نو دا غو ملګرو ډېر زیات مننه کوم، هغه ماته میسجونه کولی شي، مسافر ملګري ډېر زیات کمنټس مونږ ته رالیږي.